په دوحه کې د افغانستان اسلامي امارات د سیاسي دفتر رئیس سهیل شاهین په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې په قطر کې د ترکیې له سفیر ډاکټر مصطفی ګوکسو سره لیدلي او د دواړو هیوادونو ترمنځ یې د همکاریو د پراختیا په ځانګړې توګه د روزنې، روغتیا او کرنې برخو کې خبرې کړي دي. ډاکټر مصطفی وویل د ترکیې هیواد غواړي په افغانستان کې په مختلفو برخو کې همکاري او سرمایه ګذاري وکړي. د دې علاوه د لوړو زده کړو په تړاو د قدرونو د ظرفیت جوړونې په هکله هم خبرې وشوې. ترکیه د عثماني خلافت مرکز او مهم او معتبر اسلامي هیواد ده چې د افغانستان سره اوږده سیاسي، اقتصادي، تجارتي، فرهنګي مخینه لري. سیاسي شنونکي دغه ډول لیدنې د کابل انقرې ترمنځ اړیکو پراختیا لپاره مهمې ګڼي. وایي ترکیه کولای شي د افغانستان په بیارغونه کې مهم رول ولري. یک رئیس دفتر سیاسی همراه سفیرش که در افغانستان معرفی شده صحبت های داشته میشه که این صحبت ها ادامه پیدا بکنه تا افغانستان جایگاه خود را در جامعه جهانی بر محور دادگرفت های متقابل سیاسی پیدا بکنه. در ترکیه هیواد دی ترڅنګ چې تل د افغانستان لپاره یو دوست هیواد پاتې شوی، جغرافیایی موقعیت ته په پام سره اروپایی بازارونو ته د افغانستان رسیدو په لار کې ځانګړی ارزښت لري.